خبرې خو به نور مشران کوي زه یو نظم بیم صادق صاحب هغه بل کالي روژه وه او هغه اسمبلي پکې ماتېدره ماتېده هغه عدم اعتماد پکې شروع نو باغې باندې یو نظم لیکلی وو چې منم د برکت نه ډکه میاشت وه د رمضان وه منم د برکت نه ډکه میاشت وه د رمضان وه چې کله به ماښام شو وخت په لنډ شو د اذان وه اتلس قسمه توکي به پراته وو په درستخان وه دا ټول به جنګېدل د خېټې په میدان وه نو د بانګ نه لږ شان وروسته سم غوبل به پکې جوړ شو او تیار د پاکستان غونده کې چل به پکې جوړ شو شربت په سموسو پکوړو سره په جنگ شو اچار به شربت په سموسو پکوړو سره په جنگ شو اچار به د شملو وینګانو سره په جنگ شو کدو به د ټینډو خټکو سره په جنگ شو بادرنګ به خوندوري جو د مستو سره په جنگ شو جګړه به شوه جوړه د بینډو د ګوپیانو یو بل پسې به ګواښ کوه لوګانو که چالانو د خېټې ایرپورټ کې سم جازونه ګرځېدل به شورو خانه جنګي وه د یو بل سه جنګېدل به د زنده باد او مرده باد غږونه یې کول به او مری له اډرقو باندې جلوس کې به راتلل به نو پیپسي خو هم پکې امن راوستې نو شو ناکام وو د خېټې اسمبلۍ کې داسې ګډ وډ انتظام وو ډېر ښه د خېټې اسمبلۍ کې عجیبه غونده کې چل وو څه یخ وو څه ګرم وو جوړ کړی غوبل وو سمد مې اعتماد پکې شورو بس په یو بل وو دا پته لګېدلې نه چې کم یو پکې غل وو خو خېټه یې په مخه وراغستې پړسېدله او د عزم نه کار روانو په قابو کې نه راتلله د شپې یوه بجه شوه خو ګړبړ نه ختمېدو سپرینګ کورټ ته خو هم کیس ګران و ګیس په بره تې ختو د سر اسلام آباد کې چې لوډ راغی په مزغونو کنټرول پرې راوستې نو شو د شین کاغذ ګولو نو په دې کې پېشمني ور پکې بلو ګوی لانو بیا چې د پراټې سره شو سیده ور روانو نو انګاره د سحر په بانګ روژه مې بنده کړله او د خېټې په وطن مې مارشل الله ولګوله.